بسم أعوذ الله. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مونغا لعنة الله على القوم الظالمين، لعنة الله على القوم المنافقين. آمين. نان دموكسرا دموكسرا الحمد لله دي افغانستان بخاور کی دماسرا نن تاجک مجاہد ولا دماسرا جہاد کی ہا دماسرا ہلمن دراجہ دماسرا اوکے پوگا ولا دا نان دموکسرا دی پاکستان دی پاکستان مجاہدین راجی دماسرا جہاد کی ماسرا پوگا پوگا ولا دا دی کفر پر مقابل کی جنگی کی دی امریکہ سرا جنگی کی نن دما سر ازبک مجاہد ولاڈ دا دما سر دی پاکستان فوجار ولاڈ دی الحمدللہ زپدی باندی یقین کو ما ز فخر کو پدی باندی نو پوغو کی خو ایسویان مستا دا ایسویان کی دا ایسویان دا ما بخبل خبر ما با لیدر باندې ما بخبل خبر ته اجازه را کوي کتا سید جمهوریت داوی کوي او تاسو دلته افغانانو ته حق ورکوي زم یو افغان يم بعد ما ته هم حق را کوي افغانانو مؤمنانو تاسو نه خلاص کوم نه ملا صاحب ملا صاحب ملا صاحب ته ودر زستا سه و پښتنه کوم چې تس په کوټه کې یا هبت الله په کوټه کې دی و په کوټه کې د پرنس روډ شراب خانه یا د نور انډس پلازا او دغه پلازا وی کې چې د نوشیدزی کې د غلط کارونه کې دردا خو تست دا خواني جديد نو تست د خپل جا چې دی پر اغه منطقي ولي نه کوي چې تست چیرې پښې وتیږي اغه سوال ما مخ کې درته حل کوم ورور زب جهاد زب مبارزه بل کوم خپل کار ما نه وای ما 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 بند وای ګوره ما ته اجازه راکړه ما ته اجازه راکړه ما وخت تما وحده یو د تما وحده مؤمنانی ما ته وخت راکړه یو د پښتني وک افغان خلک برور د د وخت در کوي زه د سره لک پښتنه ته کوم تر دا ما اخلاص ک تا ویل شاول جهاد به د خپل کور نو شروع کړي کنه حکمت الله وردګ او بالکل او ته اوس چیرې اوسېږي اغه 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 تما څه کوي چې زه چیرته اوسېږم ما الحمدلله خپل برخه چیرته اوسېږم دا جواب راکړه پن کوي دې ته خو خزه دې اثر تعلیم کې چیرته چې ته اوسېږم نه یو قدم نږدې یم خو ته چیرته اوسېږې پاکستان کې اوسېږې او خد یو سوال کړی یا دا که صبر وکړه کنه په صبر وکړه دا جهاد چې سړی کوي چیش دی پاره کوي دوه فرض لري کنه جهاد دوه اهداف دی پاره کوي ته د کوم اهداف دی پاره کوي خاور دی دا ستا خاور ته بل څوک راغلی کنه خاطر چې اوس په وردګو کې جهاد کې بیا زی هلمند ته قندار ته ننګرهار ته خو دې خدا خو ټول ټول ته خاور ده سمه ده همدغه خیبر پښتونخوا ته ولی په خیبر پښتونخوا کې دا جهاد نه کوي غمی تا کور ده کنه ما کور اول زه د خپل دروازې نه شروع کوم بیا به خپل کور بل سر ته رسم خپل دروازه پرې خپل دې دروازه کې اوس پروت کنه کوم همدا سم نمبر دما او که تاسو دا حق نه راکوي موږ تاسو ګورې تاسو به به انصاف ما کوي ځان ته موږ حق لرو چې دومره خبره وکړو تاسو صبر وکړه صبر وکړه حق راکای صبر وکړه موږ نه حق راکای چې موږ تاسو څو وایو صبر وکړه مولا صبر وکړه مولا صبر وکړه هیله کوم دا ما دا سخه سخه سلام سره په یا زیرا بل العالمین مولا صبر وکړه صبر وکړه خاور دغه سوال ته می جواب راکا سوال ته می جواب درک کنا ما خپل ګوره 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 کورنۍ دي چیرې اوسېږي کورنۍ دي مور خويندې مینه دي چیرې اوسېږي او وردګو کې وردګو کې ته نو څنګه جهادي چې هغه دې پریخي د موږ ته خپل تختیدلې بل وطن کې ته ځان ته جهادي وې زه تختیدلې نه ما الحمدلله زه به تختیدلې نه ما زه خپل کرنې
زاد د خپل مسلک د پاره زاد خپل ترلینګ د پاره ز یو مسلک پس تللا یم زاد اختیدل هیڅ د ترلینګ جې تکي یا تو پخ یا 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 خبر جواب نه لري په لاس د خدای لک شرم وکي ک افغان ک ک ک اختیا پختونی د زلالت او د بی غیرتی نور پرېګ دا چیز ایران بی غیرتی ګوره بی غیرتی کوم صبر وکړه اول امریکایان تا ویل چې تاسو لارې ورکړي په هغه وخت کې چې دی لارې همدغه تور پنجابي ورکړله دا په خیبر پختونخوا باندې را تیرېدې دلته راتلې ستا رهبران یې ونیول درته ووژلو په همغه خاوره کې ستا ملایان نه پر توګ وښکلو تا کې دومره غیرت نه شي د هغو نه تپوسو کې چې دا ولې نن راځي هسې خوشې دلایل وایي امریکایان هم ستا رهبران راوستي پاغي وخت کې دا حکومت چې بيخي موجود نه درلود صبر وکا یما صبر نه نه غلط خبره بدلته نه کوي غلط خبره بنا کوي ګوره صبر وکا همات بنا لا صبر وکا کنه ته څه کیته سره صبر دا تهمات نه لیدا بيخي حقیقت دي ګوره او هغه وخت چې دا دولت بيخي نو یما سربازان چې وسو ګوره د 15 کلو د 21 کلو د 22 کلو یعنی شل کلو مخ کې دا دو کلن ماشوم څه ګناه دستا ستاد نظام پړنګې دو بیا چې امریکا راغله تاسو څنګه ته جهادان وای چې په یو سات کې ټول افغانستان ورته سور کوفار ته پری خو دا ورکوې تر 2015 شپږم پورې ستاسو بيخي نوم نو په افغانستان کې دا دا خبرونه جواب تلری ته چې زما مسلمان غرور وي ته چې امریکا ومنه لا ته چې امریکا سره دوست شوي دا خو نو امریکا سره خو دوست تاسو یاسه او تاسو سره کوم چې موږ په تاسو ته کې چې د ما حکومت چې دا ستاسو د افغانستان چې ټول مهاجر ولا کومه منطقه چې زه وسو ته مده الته وسیدله صبر وکړه دلایل در سره نشته زه په یګم د یوه چې دلیل هم در سره نشته امریکا سره تاسو لاسلیک کړی دا وروره ګولا امریکا تاسو په امریکایانو باندې په یو نیم کال کې ټک نه دی کړی ټک نصری صاحب وبخښه ورور ملا صاحب ته د مایک خلاص کما د اساس د څو پښتنې وکړې او دا تا اوس ول چې موږ په نرم لا تړکو ما ته د امارات شی وته موږ ته د امارات راتګ مهمه ده موږ ته دلته څوک نه دی مهمه زه افغان وزنم په نره وزنم ما ته خدای پاک ویلی دی زه د چا په کیسه کې نه یم زه افغانان وزنم زه به هره ورځ کتلم د افغان بي غیره ده چې ما سره نه درې کې دی ورته دی ملي او دوسر درې کې زه څه کوم د افغان د څه ما نه خبر لکه نه ملي سپي غني مرکا و ده خبر ده افغانستان خبر نه کوي ما دې لکه نه ونه سپي غني مدارون دي چې نه راځم ما ته به وخت راکې ګوره تاسو خو ګوره دي امریکایانو دوستي کړي ده چې و زه دوستي اوس راکوم خبره واوري ګوري ګوره داستا ویان ملا صاحب داستا ویان د طالبانو ویان دی و زه ستاسو څو پښتنې کوم و امریکا په تسبوک راغلی و څه وس خبرې ورسره وکړې روانه ده دا موږ څه در کړی دي موږ ولې وژنې د ما خواږه وروره چې د ما امارت نه منې زه په اسلام باندې کار نه لرم د ما د اسلام سره هیڅ د ما د اسلام سره اړیکه نشته زه هیڅ کار در باندې ما سره به دا خبرې نه کوي چې اسلام کې جهاد څه شي ده په اسلام کې څه راوادي څه نه تاسو به د موږ سره دا خبرې نه کوي موږ الحمدلله د الله تعالی په لار باندې روان خلک یو موږ سره دا خبر موږ د امریکا سره دوستي کړې ده په نړۍ کې کړې ده د پنجاب سره کوم په نړۍ کې کومه د پنجاب دوست ما زه افغانان وزنم بیا به وزنم تر څو د نړۍ باندې نه منلای دا څه تور باندې کوي چته خبرجا الله جره والا چته لکه نو نشته کوم مدارم دی چته تاسو دا الله مخرب وي دا سپینګری بابا تا وافر کې پیدا افغان تر کوڅه زو دلته افغان تر کوڅه والله تا پرې دا ما دا پرې
دچ ار چیرم تاسو په ما باندې کار نه لری تاسو کدی مونږ د حکومت ونه منای زور در باندې منو زور در باندې ډیر مننه زوریدلی افغان ته واری ورکی مننه دا سپینګر مخکنی چې خبر وي دغه بابا ته واخ ورکی خدای د وړ سره دی دا څه میګی نو ته دا وکی چې په نام دی کریم کریم ماما مایک دی خلاص ک مایک می خلاص ک د غملا سبو دا غلطی پوسه چې تعال اسلام سره څمینو محبت نه یو په اسلام باندې نه ولر بیا خو دی الله د څه ډرون ته سیخ ک سی خو کی دیم څوک راټول نه کی ستما وزنی په ما په سیده راخستره او رتا دی الله د څه ډرون ته سیخ کی سی چوک دی بالکل را وخی مو نه ویني ته زه شل ګاله دي سر دوستي کما وسو سر دوستي وکړه په دې کې ذکر پر سول ما ټول دی ما امارت نه منه زه دا جمهوریت ولی ومنه ما زه چې دوستي کوم دی امریکا سره زه په دې باندې کا پر سم ته شل ګاله کړي وا ته مسلمان زه خو به ما حق لرم کنه چې دلته حکومت وکما چوکۍ به زم غوالم کبه نه غوالم زم انسان نم کنه د ما سره پنجاب ولاد الحمدلله تاسو د ما سره ول نه لري گئی تاسو سره پنجاب نه لري دا پنجاب کوم سیدنا په جوړ سوی دا د افغان پولوینو اله سور دا د افغان وزلای دا او افغان وزنی او افغانستان رنگی زنده باد دی زنده باد دی زنده باد دی زنده باد اسلامي امارت زه د جمهوریت نه ملاتړی زه یو عوام او عام وګړم زه یو مسلمان یم زه بالکل په جمهوریت باندې نه ولاړ نه په جمهوریت غواړم زه امن غواړم او سوله غواړم او اسلام غواړم او چې ته ماته دی پنجاب راولې ګوره دا پنجاب وزل کیږي به وزل کیږي به سوله چې غواړم ملاحظه مګ دی باندې جواب مور کوم خبر ته وخت هغه وخت هغه کس ته درته پزړ کېده چې عبدالقادر یې مړک او هغه افغاني بیا خپل ځان وويست ګوره ته داسې خبرې کوي چې له اسلام هم وزیر له افغانیت هم وزیر له مسلمان یم وزیر زه شکر الحمدلله مسلمان یم او زه په افغانستان کې اسلام غواړم او زه په مسلمان مور په غېږه کې لوګ سوایم چې ته ماته وزنې او ته ما ته ګواښ کوې خو زه به تا ته نور خو مې څه وس نه درسېږي خو به دغه درته ان شاء الله دې ډرون ته موږ عمارت غواړو موږ عمارت غواړو موږ عمارت غواړو اسلام باندې دې موږ هغه نه مایک دی بند که مایک دی بند که مایک دی بند که کدس شینو بیا بدا سب بل سب آلم دا لیب خدا که خلاش دغا امارت دی نواچی وسړیا وسړیا د دې غونې پاک سړی ما ونلې د تاسو ډیر سادهګانی اول ځل د سپ طالبانو کې ما د سړی ولې چې د اعتراض وک چې امریکای ما دوست او پاکستان د ما دوست دا ډیر ښه سړی دا تاسو ډیر ساده خلک پاک خبره کوي پاک خبره تر اوسه یوم نه د داسې کړي پرې د پاک پاک وګږي پرې دې پرې دې زه و دې غږی کې مخ خدا وایي چې یو افغان یو افغان سره ته ژوندې يم د ما سر سترګې ده د ما تن ده د ما وجود ده د ما جامه ده کني یو ورځ خو به مړی راکې کني یو ورځ محمد ملګا وای کار پښتنه کوي د ما نه دینر غوندې مترا کوي زده ده ته ناش چې مبا ولې تهمت نه لګوي ها مګ پر اسلام باندې پوره خلک ده دانور مرګ توخ ورکو دانور مرګ